बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। टूर मगरुता पो खपल चैनल के हर करे कदरमनो तासु बदहानी बीनु मोरी दिली आदा शातु मचे कम ची शात रोडी द गुलुनो ना औ पदी चत्ता की ची कम देनो अची दा प कुदरती तौर बने गई दा जुड़करी औ पदी की ची कम देना अस्ती پدی کی گبین جمع کی دیتا سا دوی مهم پدی کی خو گبین را دا دوم را نخ کاری خو دا بل با دیتا ستو هم دا باقی دا پڑا کولی او تا سو بان تا سو دا درونم دی دیتا ہو گوری ماشاءاللہ دا پدی کی گبین دی دا نو دا چی دینو دا قدرتی یو صلاحیت اللہ دی لور کڑی چھ دی پا آغی کی پدیس خانوں کی گبینہ چھی روڑی او دڑے کی او بیا دینا پارم والا دا اوباسی باقی دا یو سورت پا قرآن پاک کی پدی بان راغلے دے سورت نحل او در نمال باندے اوم راغلے دے پا میگی باندے پدی کی ڈسپلن سیوائی پدی کی مطلب نظب زبط چھ دین آغا پا کی سیوائی دا ویني دي ته وګوره ماشاءالله دا ویني نو که هر قسم غبین ته ستا په کار وي که د بیر وي که د پلوسي نو تاسو مونږ سره رابی تک کولی شي دا وګورئ ماشاءالله